نیکی هیلی احترامات مونږ لیونو خو د حالاتو سره ژوند کړی دی زور خو بس تاسو د کمزورې حوصلې نه وځي زما جذبه د ابراهیم د زما نیت مسلمان زما ایمان دی چې بوتان به د کعبې نه وځي کمکلې مونږ خو پښتانه یو ګنې ستا هېرول دومره اسان لکه چپلې چې د خپې نه وځي وایي ما د تور او سپین له قید او بند ازادي په کار ده ستاسو توجه غواړم جي د تور او سپین له قید او بند ازادي په کار ده د ژوند بقا ته نظریه پیغمبري په کار ده مونږ د اوږدو اوږدو کیسو نه تر سپېمو راغلي مونږ ته خبره ښه درنه او سرسري په کار ده دا انسان شکل زناور چې پکې ژوند تېروي په دې ځنګل کې حوصله د ازمر په منځ کې دیوالونو نه څه نه جوړېږي څو روزې ژوند د دلبري او دلداري په کار ده د کور په منځ کې دیوالونو نه څه نه جوړېږي څو ورځې ژوند د دلبري او دلداري په کار ده چې په یو داو پکې زلمي هزار زړونه ګټې د محبت په میدان داسې جواري په کار ده وایي اجازت ته مونږ ده که نه ما د یو چا دومره بې کچه انتظار کړی دی ما د ګړۍ د ستن د هرې ټکا شمار کړی دی تل مې د اوښکو په تسبو ذکر د یار کړی دی ما محبت په داسې ډول او سینګار کړی دی تا د جومات نه مقدسې څو نارې وهلي ما په بربنډو مخلوقاتو باندې کار کړی دی او دا څه مزه ده چې په خوله شولې مزه هغه ده چې ما مینت کړی او تا راته انکار کړی دی دا څه مزه ده چې په خوله شولې مزه هغه ده چې ما مینت کړی او تا راته انکار کړی دی مونږ په لمن پسې لمن نیولې د حقیقت لټون مو تل په ورکه لار کړی دی څه په سلګو ډوبېږي د کنډو له سره وخت یې پوره شو او کلمر ته چې ازار کړی دی وخت په ځان پوهېږم ما خطا کړې ده چې مې له تا سره وفا کړې ده ستا په رضا مې تل رضا کړې ده تا که هر څومره ناروا کړې ده تر هغې ته وې او بس صرف ته وې تر کومې زړه چې مې رضا کړې ده تر هغې ته وې او بس صرف ته وې تر کومې زړه چې مې رضا کړې ده بیا ناڅاپي تورې وریځې راغلې بیا چا د سر سودا کړې ده مونږ که ځان وسیزو رڼا نه کوو او ستاسو مړوډي ورڼا کړې ده په مونږ د بل څوک ولې زړه وسیزي مونږ خپله ځان پورې خندا کړې ده تا به خدای کله هم خوشحاله نه کي تا د یتیم د کور اغلا کړې ده ما د اسراف پولې شلولې دي ما تا پسې هره شپه جړا کړې ده زلمیه مونږ غونته ساده وباندې اسلام آباد خو انتها کړې ده زلمیه مونږ الکه داد ورکوئ تاسو له اوسه پورې وده وایي په دې پاتې دنیا کې له ارمانه تاویدم بس لکه مندر کې د بګوانه تاویدم کعبې نه هم اوچت شی مې سینه کې را پیدا شو احرام مې په ځان وتړو له ځانه تاویدم دا اوس مې عقل راغلو چې زما هم باچا خان شته زه ټول عمر د بل کلي د خانه تاویدم دا اوس مې عقل راغلو چې زما هم باچا خان شته زه ټول عمر د بل کلي د خانه تاویدم ستا یاد لکه خپسه په وجود مې راخوره شوه ګونګی شومه په کټ کې بې زبانه تاویدم ښه جي هغه سلانه یې ریز عالم سله منځ کې حواس کې ما په رڼا پسې روان نوې غزل دی جي تاسو وورئ ځان پې پوهږئ جار جی ما په رڼا پسې روان په توره شپه ولیدل اخري غزل دی ما په رڼا پسې روان افسر افغان صاحب تاسو ته ډالۍ دا غزل ما په رڼا پسې روان په توره شپه ولیدل سون ورپرست مې په سجده په لمر خاته ولیدل په دې کتاب کې چا ناکامه ژوند ته ښه جړلي په هره پاڼه مې لامده باڼه ولیدل په دې کتاب کې چا ناکامه ژوند ته ښه جړلي په هره پاڼه مې لامده باڼه ولیدل ښکاري حسین د یزید خیلو نه شکستو خوړو نن مې کارغان د پښتونخوا په دیواله ولیدل بس یو ګوډۍ د پلاستیک وه
یو سوچه مسلمان زه مخکې نه وایم چې څه وشو ما څه ولیدل بس یو ګوډۍ د پلاستیک وه یو سوچه مسلمان زه مخکې نه وایم چې څه وشو ما څه ولیدل ما د خپل ژوند په فلسفه کې د 20 کالو بوډا قسم په خدای چې د 15 کالو واړه ولیدل ما د خپل ژوند په فلسفه کې د 20 کالو بوډا قسم په خدای چې د 15 کالو واړه ولیدل مونږ ابراهیم غوندې د خدای په رحم دومره مین مونږ په اور کې هم بلا بلا خواږه ولیدل څه نظربندو په دې ښار کې په ژوند نه پوهېدل څه نظربندو په دې ښار کې دلرمانه څه نظربندو په دې ښار کې په ژوند نه پوهېدل چې څه بینا و په غوږونو مې کاڼه ولیدل زلمي وایه تا په دې ځنګل کې څه ولیدل ما 4 شلو کې اتیا سړي خواره ولیدل هغه مینې والا نظم ویمه د دې هلک په فرمایش باندې بیا به وې چې ودې نه وې پرېږده چې وې نه ده زما سوال دی مینه څه ده دې نظم ستاسو خواله راوستی یم زما سوال دی مینه څه ده یو وړه شان مجموعه ده زه یم فکر د عنوان دی پکې لویه فلسفه ده یا خو ځان پوهول غواړم یا خو ستا اصلاح کول دي ستا د ذهن احاطې له دا ګنده رسې شلول دي زما سوال دی مینه څه ده بس جانان دی او ارمان دی که د زلفو لاندې خوب دی دا سټیج باندې کوم ملګري ناست دي هسې جنجال یې جوړ کړی خاموشي غیر سنجیدګي جوړوي زما سوال دی مینه څه ده بس جانان دی او ارمان دی که د زلفو لاندې خوب دی د بڼو په تیره سوکو ځان له زړونه غوڅول دي که د سرو شونډو لمبو کې ځان په زوره سوځول دي که د سترګو کوی کاب کې روکېدل دي او که نه د جانان غېږ کې ارمانونه رچېدل دي نه دي دا خو مینه نه ده دا خو ژوند سره تړلې څه کیسې دي معاملې دي که منصور مې سر په دار شي زه به بیا هم رښتیا وایم مینه سترګو کې نظر دی مینه ځان له یو اثر دی مینه وګوره یعقوب دی مینه وګوره یوسف دی دلته مینې ته لږ پام کړه چې د مینې جدا کېږي د یوې مینې د سترګو بینا سترګې نابینا شي تش د مینې په لباس هم نابینا سترګې بینا شي اشفاق جانه مینه ژوند مینه مذهب دی مینه عقل له مکتب دی مینه لویه فلسفه ده دا د زړونو حادثه ده که په دې زه کافر کېږم په خپل کفر به خوشحال یم زما یار زما ایمان دی زما یار زما سجده ده د جانان سترګې چې نه وي نه کابله مدینه ده مینه حسن باندې نه ده مینه حسن باندې نه ده که بلال په تا مین شو نو ستا حسن ستا دلیل دی په بلال چې ته مین شوې دې کې لویه فلسفه ده مینه رب سره اسمان کې دوه په دوه مباحثه ده مینه په بوراک کې چې په خپو کې د جانان مې غوړېدلې وزر پروت دی مینه نیمه شپه کې د خپل یار سره رشته ده مینه یخ بادونه نه دي دا د اور یوه لمبه ده دا چې سرې بسر کې وینې دا په مینه شین جنت دی غرغنډې چې پرې بلیږي او دننه شنه باغونه دا سبل څه نه دي د نمرود دور کیسه ده مینه څه ده دا په ځمکه اسمان نه ده بس چې ځان درته سینګار کړي د غنمو یو دانه هم پیغمبر په ځان مین کړي مینه دومره لیونی شي د غنم په بدله کې جنتونه کړي قربان مینه ناز مینه انداز دی دې ته غوږ شه مینه ناز مینه انداز دی د موسی د جلال راز دی د عیسی د حکمت نوم دی د داود د نغمې ساز دی مینه رنگ دی مینه شړنګ دی د خواجه د رباب ټنګ دی مینه جوړ د لا ثبوت دی هر کافر د دې ثبوت دی مینه دومره ړوند احساس دی چې د تور کاڼي نه جوړ بوت پسري مینې سور کافر ته د هما واړه دنیا نه قدردان پروردګار شي مینه سړي که مینه درد دی چې د وینې موج کې راشي د فارس ظلمت سبا شي او د جهل شپې رڼا شي یو بېنومه محبت ته ستا شعور کې عقل راشي او وجود دې هم فنا شي ای زلمیه ستا په مرګ به محبت د ژوند بقا شي بس همدا به محبت وي چې د مرګه را پیدا شي یو ځل بیا ډېره زیاته مننه